بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافت آفیس کورس شروع کړی دی مایکروسافت آفیس کې چې دی که نه نن موږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو ایم ایس اکسس سټیپ بای سټیپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله په دغه کې چې دی که نه موږ سره په ډیټابیس باندې کار دی او ډیټابیس کې دغو څلورو آپشنو باندې کار دی چې یو موږ سره ټیبل دی کیوري ده فارم دی او راپورټ دی دا څلور آپشنو باندې به ګډه په سټیپ بای سټیپ اول به موږ ټیبل باندې کار کوو بیا به په کیوري کړو بیا به په فارم کړو او بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو نو تاسو موږ سره اوسئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یې کړئ لایک کمنټس رای ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړای شئ انشاءالله تر ایستلو کوشش وکړو او ستاسو د سپورټ کولو ډیره مننه اوسه پورې هم ډیر سپورټ راکړی ډیره مهرباني شو څه ناڅه اپشنې پاتې وي چې هغو باندې به انشاءالله کار کړو اکسس کې چې دی که نه کریټ ډیزاین ټیبل ورپکو آی ډي نیم شارټ ټیکس لري نو په دې کې چې دی که نه موږ سره نمبر پورې کار شوی ډیټ اینډ ټایم به یو ډیټ اینډ ټایم کې چې دی که نه لومبی اپشن به موږ ورکړو ډیټ اینډ ټایم ټیک شو ډیټ اینډ ټایم کې چې دی که نه لومبی موږ سره فارمیټ راځي تاسو فارمیټ څنګه پکار دی لکه مطلب جنرل ډیټ هم پکار دی لانګ ډیټ هم پکار دی میډیم شارټ ډیټ لانګ ټایم میډیم ټایم او شارټ ټایم څنګه پکار دی راځو لومبی چې دی که نه ډیټا شیټ ویو لا ډیټا شیټ ویو کې چې دی دا ټیبل به موږ سیو کړو ډیټ اینډ ټایم باندې څنګه کلیک وکړئ تاسو سره یو پارکر ورسره ښکاري چې د دې په مدد سره تاسو ډیټ راخیستی شئ ډیټ تاسو واضحه راخیستی شئ ټیک شو بیا تاسو دلته ډیزاین ویو له راشئ او په ډیټ اینډ ټایم کې چې دی که نه په فارمیټ کې ورته وایي چې مطلب ما لانګ ډیټ اینډ ټایم پکار دی نو ګوره ډیټا شیټ ویو سیو او دلته چې دی که نه دا کارنر به لږ اوږد کړئ نو تاسو سره چې دی لانګ ډیټ اینډ ټایم چې دی داسې راځي موږ ته 28 تاریخ راواخله نو چې کلیک ته راداسې کې ته چې 28 تاریخ باندې به ټیوزډي فروری به میاشت دی 28 په تاریخ 2023 په کال بیا چې دی که نه په ډیټ اینډ ټایم کې موږ سره مخکې که مطلب فارمیټ تاسو د هغه لیارې راوړئ چې د ایکسل نه راوړئ که نه موږ په بله ویډیو کې راوړی مو لیکچر کې موږ راوړی نو که مطلب تاسو په اخ کې راوړئ نو اخ کې هم تاسو راوړی شئ ډیټا شیټ راوړی شئ صحیح ده بیا موږ سره راځي انپوټ ماسک انپوټ ماسک چې ته ویل شي پرده اچولو ته ویلی شي لکه څنګه چې موږ خبره په کړې وه خو انپوټ ماسک دلته چې دی که نه موږ سره یو رول اپلای کوي ګوره په دې 3 ډاټس باندې به کلیک وکړئ تا سره چې دی که نه لانګ ټایم داسې وښیي شارټ ټایم به داسې وښیي ډیټ شارټ ټایم به داسې وښیي میډیم ټایم او میډیم ډیټ زه اوس دا میډیم ډیټ راخلم دا به نیکسټ کړم چې دلته کلیک وکړئ تا ته چې ټرای یې دلته کړای شي ته دلته ورکولی شئ چې ډیټ میاشت ورکولی شي په الفابیټس کې او کال ورکولی شي نو ګوره دلته که دا یو شی نه ورکویم ته دا ختم کړه او دې ځای نه دا فینش کړه دلته دې ته ویلی شي کوډینګ دا کوډینګ یې راغی صحیح ده انپوټ ماسک چې کوم ډیټ ته رول وچاو د هغه کوډینګ دا دی اوس دلته چې دی که نه ډیټا ټیپ له رالو مونږ ویو له دلته اوس تا ته یې چې 12 تاریخ دی میاشت کومه میاشت په نمبر کې نه اخلي په انګلیش کې به ورکوي ورله چې ستمبر بیا کال کوم 2023 ته چې دا کال زه پوره راځي که نه چې 2023 راځي نو ګوره ډیټا شیټ ویو له راشه دلته دا ډاډ نه مخکې صفرونه 4 کړه دا 4 کړه بیا چې دی که نه دا راشه او دا ډیټا شیټ ویو سیو کړه اوس 12 منت ستمبر او 2023 نو 2023 موږ سره پوره ډیټ اینډ ټایم به راځي بیا دلته چې کومه ډیزاین ویو ده دلته موږ لانګ ډیټ ورکړی نو ځکه لانګ ډیټ راځي کنې مطلب ته تاسو شارټ ډیټ او دا ورکولی شئ بیا به جرنل هغه هماغسې راځي لکه څنګه چې موږ دلته کوډینګ ورکوو نو دې ته ویلی شي کوډینګ شاته چې انپوټ ماسک یو رول اپلای کوي موږ سره په هغه باندې
رول اپلای کولای شي. بیا موږ سره راځي په دغه کې کیپشن، خو مغه کیپشن دی چې څنګه ویلی یو چې مطلب یو نوم چینج کوي ورله که نه، خو ډیفالټ ویډیو کې موږ ورته یو چې اوس دلته که تاسو راشئ ډیټا شیټ ویو له ډیټا شیټ ویو کې چې دی که نه موږ سره پارکر دی او ډایرکټ تاریخ دی، صحیح ده. نو په دې ځای کې تاسو ډیزاین ویو کې ډیفالټ ویډیو کې چې دی که نه زه ورته یم چې ایکول ټو ناو شفټ 90 او دا انټر کا. نو ګوره ناو چې دی که نه مونږ په ایکسل فارمولو کې استعمال کړی، ناو چې دی که نه مونږ چېرته ویلی شو نننی ډیټ اینډ ټایم راته راواخله اټومیټیک. نو ګوره دلته کلیک ورکو تا ته به نننی ډیټ اینډ ټایم ورکوي په هغه کې بای ډیفالټ ویډیو ده که نه بای ډیفالټ خو دې ته ویلی شي. بیا چې دی که نه ټیبل له راشو نو مونږ که مطلب دا ناو نه په کار مونږ ورته یو چې ایکول ټو ټایم شفټ 90 اوس ټایم ماته راخله ساده ټایم چې نننی اوسنی څه ټایم دی نو ګوره ډایرکټ ټایم به تا ته راخلي. ته ورله دلته سلیش ورکړه ټایم به راخلي، سلیش ورکړه ټایم به راخلي. نو دلته تاسو له بیا ټایم راخلي، صحیح ده. بیا ډیزاین ویو له رالو او په دغه کې خو مطلب بل یو اپشن داسې نشته، بل دی موږ سره فار ډیټ. ګوره دا شو ډیټ پارکر دی که نه، دلته چې کله تاسو د ډیټا شیټ ویو له راشه نو دا وړوکی تاسو ته پارکر به ښکاري، دا وړوکی پارکر دی. نو دا پارکر تاسو انلین کوئ یعنی نیور یې غواړئ که غواړئ یا نو نیور یې کړئ او راشئ ډیټا شیټ ویو له اوس دلته کلیک کړه اب تاریخ تا اچولی شئ خو هغه پارکر تا سره نشته دی، صحیح ده، هغه ختم شو. بیا که ته فیلډ کې راشي دلته نو ګوره په فیلډ کې چې دی که نه ته دغه فارمیټ چینج چې لانګ ډیټ دی راته واړوه، میډیم ډیټ دی راته واړوه، لانګ ټایم دی راته واړوه، میډیم ټایم دی راته واړوه، یا چې دی که نه ته دا ټول ډیټا ټایپ هم ورله چینج کولی شي. ډیټ اینډ ټایم نه نمبر ته اړوم، نمبر ته واوښته. بیا چې دی که نه لانګ ټایم ته واړوم، لانګ ډیټ ټیکس ته شارټ ټیکس ته اړوم، شارټ ټیکس ته اړولی شي. نو دې ته چې دی که نه ته خپله خوښې باندې اړولی شي، خو دا ډیټ اینډ ټایم و ډیټ اینډ ټایم کې به راځي، صحیح ده که نه. نو بیا دلته لانګ ډیټ بیا چې دی که نه ته د دې ځای نه هم لکه مطلب چینج کولی شي. بیا مخکې نوره خبره کړو سره بیا دغه پسې ډیټا شیټ ویو کې چې دی که نه بل اپشن دی موږ سره کرنسي. کرنسي څه ته ویلی شي، راځو کرنسي په باره کې خبره کړو. ګوره اوس دلته به موږ واخلو پی او کرنسي. کرنسي موږ واخیسته. کرنسي چې دی که نه ګوره څو قسمه دی، پهله ورته یې چې جرنل نمبر کې غواړئ، کرنسي غواړئ، ایرو غواړئ، فکس غواړئ، سټینډر غواړئ، پرسنټ غواړئ یا ساینټیفیک هغه غواړئ. په چش کې غواړئ، زه ورته چې په جرنل کې فی الحال راکړه جرنل، صحیح ده. نو چې دلته راشي ته جرنل کې هغه ورکړله. اوس دلته ته ورته چې دا نمبر دا ډالر فارم چې راغی سره دا تر ته درې کولی شي په اسانۍ سره. اچھا ډالر نه ګوره دلته چې دی که نه فیلډ له راشه، فیلډ کې چې دی کرنسي ده، کرنسي په جرنل نمبر که بس جرنل نمبر ته به ورته. بیا چې دی که نه ته دې ځای نه کرنسي ورته چې صفرونه ورسره څومره پکار دی. ګوره دا صفرونه یې صفر کړه، ټول یې ختم کړه. اوس زه صفرونه څومره غواړم دا راوستی شي، پرسنټ ته یې اړوم، ډالر فارم ته یې اړوم، دې ځای نه یې اړول شي. او ریکوایرډ تاسو ته پته ده ریکوایرډ چې کوم ریکوایرډ دی، مطلب ما ته مخکې په هغه کې ما ورته ویلی و هغه نورو کلاسو کې چې ریکوایرډ چې ته ویلی شي تاسو هغه کتای شئ. نو ریکوایرډ پایله نه چې مطلب ما په دې خانه کې خامخا شی په کار دی که نه دې پاره به مونږ یو هغه زیرو لینت الاو زیرو لینت اجازت ورکاوه، نو دې ته ریکوایرډ هغه ویلی شي. یونیک مطلب ډوپلیکیټ ریکارډ د په کار دی که صرف یونیک د په کار دی، نو دا هم پکې ورکولی شي که مطلب ستا ډوپلیکیټ په کار یې نو ته ډوپلیکیټ راشته. انډیکس مطلب ډوپلیکیټ دا هم انډیکس دی. نو یونیک خو ځان له به ساده هغه صرف یونیک کې چک آن کې نو ته مطلب ډوپلیکیټ نشي ورکولی که نه، خو شرط نشته. خو په انډیکس کې چې دی دا شرط دی چې ته به ورته یې چې او ډوپلیکیټ ته مور کوئ. نو تاسو دې ځای نه بیا که تاسو فکر وکړئ دا مور فیلډ کې چې دی که نه
دې ځای نه خو دا نیم کیپشن او دا دې ځای نه هم چینج کولی شئ خو مونږ پراپرټي کې ټول کار د دې کړی دی نو دلته یې هسې هغه خو مور فیلډ تاسو پر بیسیک دی ګوره پهله چې بیسیک ټایپ ریچ ټیکس دی اټیچمنټ دی هایپر لینک دی لان ټیکس دی لوک اپ ان ریلیشنشپ دی دغه تب کې وګورئ دا بیسیک ټایپس دی بیا نمبر کې موږ سره جرنل دی کرنسي دی ایرو دی فکس دی سټینډرډ دی ساینټیفیک دی صحیح ده دا موږ سره په جرنل کې مطلب په نمبر کې راځي بیا ډیټ ان ټایم کې موږ سره شارټ ډیټ دی میډیم ډیټ دی لانګ ډیټ دی ټایم ایم پی ایم دی میډیم ټایم 24 هاور دی بیا یس نو چیک باکس دی یس نو دی ټرو اینڈ فالس دی آن آف دی بیا موږ سره کویک سٹارټ دی ایڈریس کیټیګری نیمز پیمنٹ ټایپس فون پریورټي سټیټ اینڈ سټیټس او ټیکس کیلکولیټ فیلډ اخیری موږ سره ګوره ټیکس هم کیلکولیټ کې اخیستی شو نمبر هم اخیستی شو کرنسي هم اخیستی شو یس نو هم اخیستی شو ډیټ اینډ ټایم هم اخیستی شو دا مخکې کیلکولیټ اپشن راشي نو په دغه کې باید انشاءالله په دې باندې خبره شي بیا دلته موږ سره ډیزاین ویو له راشو که نه چې ته د پلیسمنټ نه بعد مطلب د ډیسیمل نه بعد 100 صفرونه غواړي نو مونږ هلته شارټکټ ووي دلته زه 2 صفرونه غواړم ګوره دا یس کا هر هغه بعد به 2 صفرونه راغلي صحیح ده نو ته مطلب هغه دغه ځای نه په اسانۍ سره راوستی شي بیا مونږ سره راځي بل په دغه کې دې باندې کلیک وکړه ډیزاین ویو کې چې ځای که نه بل مونږ سره اپشن په دغه کې راځي آټو نمبر خو آټو نمبر دلته پاس شته مونږ سره آټو نمبر کې روبایټ شای دی مونږ سره په فیلډ سایز دی خو فیلډ سایز هغه شارټ ډیټ شارټ هغه غوندې نه دی که نه ډیټا ټایپس غوندې چې مطلب شارټ ټیکس کې به مونږ ورته ورکړو 255 ورډز او دا او دا نو هغسې نه دی دغه کې چې دی ریپلیکیټډ آی ډي او لانګ انټیګر دا دوه اپشن دی ګوره ریپلیکیټډ آی ډي چېرته ویلی شي او لانګ انټیجر چېرته ویلی شي لانګ انټیجر چې دی که نه مونږ سره د 1 نه واخله تر 100 پورې چې ځې تا ته اجازت دی د نمبر یې وړای شي که نه ځکه چې مطلب څه پابندي نه وي پکې نو لانګ انټیجر تلای شي اوس دلته چې دی که نه ته هر څومره هغه ورکړه خو چې لانګ انټیجر کې سلیکشن یې که نه کروړو کې تا ته حساب وښیي په عربو کې ورته وښیي نو دغه کې څه مسله نه راځي بیا که ته مطلب په ډیزاین ویو له راشې او دلته ورته چې ریپلیکیټډ آی ډي تا ته څه چې once you save the change to the data types of this column you will not able to change back to the previous data types که یو ځل ستا دا کالم یس که مطلب دا ستا سیو که نو ته واپس چې دی پریویس ریکارډ نشي راوستی مطلب لانګ انټیجر دوباره نشي راوستی خو مونږ چونکې کلاس دپاره به کړل پکار یې ځکه چې تاسو ته پته ولګي چې ریپلیکیټډ آی ډي څه ته ویلی شي لکه څنګه چې د سینایسي او د دغو آی ډي که نه دې ته ریپلیکیټډ آی ډي ویلی شي دلته به راشي او ډیټا شیټ دا به سیو کړي اوس ګوره دې ته په دغه کې به یو ټکی چینج وي اوس دا 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی 5 دی 6 دی 7 8 9 A B اوس دلته بل نمبر واچو بل چور به چینج دلته بل واچو چور به چینج خو تا ته به چې دی که نه د سینایسي چې څنګه نمبر چې 21 23 یا چې دی که نه 17 301 نو دغسې په شکل کې به ورته وښایي خو چور به یو نمبر به د بل نه چینج بیا په دغه اپشن کې چې دی که نه دا بورډ به مونږ مکمل ختم کړو ځکه چې دې نور کار پکې بیا نشي مونږ له شرط هلته په دغه کې دا راکړی دی چې دغه کې بیا تاسو ته څه مسله نه بیا چې دی مونږ بل راوښته بل یو ټیبل دی دا دی دې ټیبل ډیزاین ویو له لاړو او په آټو نمبر کې لانګ انټیجر باندې پوه شو نیو ویډیو دا چې دی رینډم ویډیو ورکوي رینډم چې دی که نه اټومیټک یو ویډیو ده یو ټیبل دی میس رولس کې راځي مونږ سره چې تا له اټومیټک دا مونږ په ایکسل فارمولو کې هم ویلی چې رینډم ویډیو رینډم چې دی یو نوی ویډیو جنریټ کوي تاسو ته ګوره انکریمنٹ تا ته ساده هغه ویډیو ورکوي چې 1 سے 2 ده 2 سے 3 ده 3 سے 4 ده 4 سے 5 ده دا ورکوي خو رینډم تا له د خپلې خوښې ویډیو ورکوي ګوره random چې تل هغه کې متاته چې once you save the change to the data types of this column you will not be able to change back to the previous data types are you sorry you want to change the data types یای چې کلم ته د random واخلې ته واپس چې دی که نه انکریمنټ نشي اخیستی
نو په دغه کې چې دی کنه په تا باندې یو پابندي لګي چې ته دا نشې اخیستی. نو ګوره دغه ځای نه چې دی کنه دا یس کړه، چې یس یې کړې او رالی بس دا اوکې شه. اوس دلته چې نوی ریکارډ ته ورکې ګوره دا خپله هره ویډیو به د بلې نه بدلې، خو رینډم اوس دا ماینس کې رالی، ګوره دا پلس ده، بیا ماینس، بیا پلس، ګوره بیا بیا بیا. نو ګوره دې ته رینډم ویلی شو. دا مونږ په ایکسل کې په فارمولو کې میتھمیټک فارمولو کې استعمال کړی وه چې رینډم جنریټ کوي، نوې ویډیو تاله جنریټ کوي. نو دا ویډیوګانې وګورئ، یا په ماینس کې، بل په پلس کې، بله دا چې هره یوه د بلې نه مختلفې. نو دا ستا له اټومیټک یو ویډیو کې دې ته چې دی که نه رینډم ویډیو ویلی شي. نو دا په نیو ویډیو په فیلډ کې ته چینج کولی شي، ډیزاین له راشي دا نیو ویډیو. نو ته اوس دلته اکریمنټ اخلي، نو اکریمنټ بیا نشي اخیستی، تا ته اجازت نه. صحیح ده، اکریمنٹ نه ورکولی. نو دې ته چې دی که نه رینډم ویډیو ویلی شي نه، بس رینډم ویډیو به تاله ورکوي، اکریمنٹ واپس نشي اخیستی، مطلب 1 2 3 والا ویډیو نشي اخیستی. نو بس